سلامونه ملګرو، د افغانستان کوچ جوناتن ٹروت افغانستان نه روان دی. جی د افغانستان کوچنګ پریدی پس خبره باندې پریدی جوناتن ٹروت لسه مسائل دی د افغانستان کرکټ بورډ سره یا کھلاڑیانو سره. ادا سره مکمل په دی ویډیو کې شریکوم. خو جوناتن ٹروت د افغانستان د پاره یو ډیر لکی کوچ ثابت شوی دی. د په سربراهی کې د افغانستان ټیم په ورلد کپ چې کوم اوډیای ورلد کپ 2023 کې هم ډیر ښه پرفارمنس کړو، پاکستان ته پاره کې شکست ورکړو، آسٹریلیا ټیم یې ګیر کړو چې بیا میکسویل ته میچو ګټلو. بیا په ٹی 20 ورلد کپ 2024 کې د په سربراهی کې د افغانستان ټیم زبردست پرفارمنس کړو، آسٹریلیا ته شکست، نیوزیلند له شکست، ډیر زبردست میچ افغانستان د په سربراهی کې ګټلو جی په ورلد کپ غونته ایونت کې. نو اوس د چې کوم ایشو د افغانستان بورډ سره روانه ده، اپ دې ویډیو کې تاسو سره ډیسکس کوم. خو هغه نه پس په تاسو کمنټ کوي چې آیا جوناتن ٹروت افغانستان کرکټ بورډ له پکاره چې د ځان سره لانګ ټرم د پاره اوساتي، او د افغانستان کرکټ بورډ له پکاره چې د ایشوز حل کې کنه، په دې باندې به تاسو د ویډیو اخر کې ضرور کمنټ کوي. ټو نه پیله خو راځو چې د سې ایشو روانه د افغانستان کرکټ بورډ سره. نو ریزن چې کم دې ډوم باندې غټ ریزن دا چې د ٹروت چې کم د سیریز ایشو بورډ سره روانه د افغانستان بورډ چې کم افیشل دی، ای سره په سلیکشن باندې روانه ده. افغانستان کرکټ ټیم چې سلیکټ کیږي نو هغه د پاره خامخا چیف سلیکټر به چې هغه جوناتن ٹروت خونه دی. نو د افغانستان کرکټ بورډ کې چې کم افیشلز دي، کم غټ عہدو باندې خلک دي، نو هغه سره د ایشو روانه ده د ټیم په سلیکشن باندې چې ټیم کې دا کلاریان تاسو ولې سلیکټ کړی یا دا کلاریان سلیکټ کوي په سلیکشن باندې د ایشو روانه ده. او بل د نور اتارټی هم غواړي د بالینګ او د فیلډینګ او د چې کم بیټینګ کوچ ته، نو هغه د هغه سربراهی کو هم د کول غواړي. دی وای چې مال زیات کنټرول تاسو راکړي، دی وای چې مال زیات پاور تاسو راکړي د افغانستان په ټیم کې، د افغانستان په بورډ کې. دا ایشو ورسره نمبر 1 روانه ده. او دویمه چې کومه ایشو ده، نو هغه دا چې څه کلاریان داسې دي د افغانستان او څه د بورډ افیشل داسې دي چې هغه د په سربراهی کې خوشحال ځکه نه دي چې د ډیر سټریکټ بیهیویئر دی. دی چې کوم دی په کلاریانو باندې ډیره زیاته سختی کوي، د بیهیویئر ډیر زیات سخت دی. د سخت بیهیویئر په وجه باندې، د سخت رویې په وجه باندې د افغانستان سکلاریان او د افغانستان چې کوم ز بورډ افیشل دی، ای خوشاله نه دي. دا دوه وجه دي جی چې په دې وجه باندې جوناتن ٹروت چې کوم دی د افغانستان کرکټ ټیم کوچنګ پری دی جی. دا دوه غټي وجه دي، دا دوه غټ ریزن چې کوم دی دا اکارډنګ ټو افغانستان کرکټ بورډ چې کوم افیشل دی، ای نه دا خبر راوتلی دا د کې صداقت شته، د کې حقیقت شته. دا درو خبره زنه کوم. دوی چې کوم کانټریکټ ته هغه 2024 پورې دی، د کال اینډ دسمبر 2024 پورې دی. افغانستان کرکټ بورډ سره به د دسمبر 2024 پورې وي. هغه نه پس کې دیش د کانټریکټ رینیو نه کی، د افغانستان کرکټ ټیم سره خپل نوې معاهده ساين نه کی. پس وجه باندې هغه دوه وجه تاسو لمو خو دی. دا ټایم په ساوت افریقا لیگ کې د پریټوریا کیپیټل هډ کوچ هم دی، او د راتلونکي ټایم کې غواړي چې د انګلند کوچ هم شم. د هغه لپاره سخت سټراګل روان کړی دی جی. په دې ویډیو کې دا اپډیټ سو تاسو کمنټو کوي چې آیا افغانستان له پکار دي چې د غلی شکوي ختمي کې او د ځان سره لانګ ټرم د پاره اوساتي کنه. کمنټ ضرور کړئ. ډیره زیاته مننه. وسلام.